فهیم صاحب زه به درته یو ډایلاګ وکړم چې هغه ما یو ځل کړی و تقریبا چې هغه ډېر زیات خلکو خوښ کړی و. نو اوس چې هر ځای ته مونږ لاړ شو نو خلک د هغې ډېر زیات فرمایش کوي. نو هغه په دې غرایزو علاقو کې اکثر د زنانه د خپلو بچو ته وایي دا چې لی میلی وشړی خو خیال ورته کوی په پردو جوارو غنمو ورنشي. نو دا ماشومانو خو ته خیال نه وي او هغه چې لی په پردو جوارو ورغلي نو کور نه ورته بیا هغه زنانه اواز کوي نو هغه ورته په دې انداز کوي. بل یو ډایلاګ دی د پښتو جهانګیر خان او د دلربا دی تقریبا ډېر زوړ ډایلاګ. نو هغه څه داسې دی وایي دلربا ته د سپی سره بلکل سپی ښکارې سپی. لالا هم ستاسو خور یم بل څوک نه یم هم ستاسو خور یم. بس دلربا چې د نن نه بعد ما ته راروه او کومه جنۍ چې د خپل خاندان نه بغاوت وکړي که نه هغه د مرګ قابله شي د مرګه. نو مې وجنې که نه لالا ومې وجنې که نه زه د مفریق یم ومې وجنې که نه ومې وجنې که نه. بل هم ډایلاګ دی د اردو هغه څه داسې دی چې وایي काजल मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहता मैं किसी और से शादी करूँ. नहीं राजा ऐसा मत बोल राजा ऐसा मत बोल मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ. I love you राजा I love you. او بل اخیری ډایلاګ ورته وکړم هغه د چې جدا رانه جانان د ډرامه د جهانګیر خان نو په هغې کې چې کله جهانګیر خان مري نو هغې کې بیا ډایلاګ داسې دی چې جهانګیر خان کله مري نو د نادیه ګل په دې غېږ کې سر پروت نو نادیه ګل ورته بیا چغې وایي که نه او جاړي ورته په دې انداز ورته جاړي چې څنګه هغه د سترګې پټې کړي که نه نو دا ورته چغې کړي نادیه ګله. ته ما ته مه ګوره نو هغه ورته وایي ښایسته